یا اللہ من کم در تلاشو چاہتو جاڑو خدایا پاکا من تا سوال کہو من دیر گناہگاریو خدایا پاکا تے بیماروں پا دے وقت کے پیامستا در تراغلیو خدایا پاکا لاس پنا متا تا ولاڑیو بے شکا من گناہگاریو خدایا پاکا زمان گناہونا خدایا اللہ فرعون پشال نو کنا خدایا پاکا تا فرعونینو لم سزا ورکڑے وا یا اللہ تا موسیٰ تا ویلیو کہ فرعون چرتا توبہ کرے ہوئے ماں بدام معاف کرے ہوئے خدایا پاکا زمان گناہونا خستا پیغمبر ہوئی کستاسو گناہونا دا اسمان کنارو تو رسی کی خوش رکم نہیں کرے زبتاسو معاف کوا یا اللہ منگ نستا در کی گواہی ورکوچ منگ شرک ندے کھڑے یا اللہ تا زمان واحد ربے خدایا پاکا زمان دو ٹول گناہونا معاف کا یا اللہ زمان دو وجہ پٹول کائنات باری عذابو در اغلی دی خدایا پاکا من خودو رسواشو خدایا پاکا زمان ٹول دنیا تا رسواشو خدایا پاکا زمان ڈاکٹران فیل شو یا اللہ زمان دوایانی فیل شوی یا اللہ زمان ٹول خلق فیل شو خدایا پاکا تمک تسلارو خواہی خدایا پاکا مک بدش پیتا تو جاڑو خدایا پاکا دا سپیگیری کسان دی لسونے در تو اچت کری دی خدایا پاکا مک معاف کا یا اللہ دا زوالان ناستی بے شک مک گناہ کرے دا خدایا پاکا زمان گناہ ہونا معاف کا یا اللہ یو ستر گیرے یو ساس کے لارشی دا ٹول جہنم دا پارا کافی دے خدایا پاکا تید دی یو آباد پارا نشی کافی کولے یا اللہ ولی نشی بے شک تقادرے خدایا پاکا بے شک مک گناہ گاریو یا اللہ ستاد درنا سوا بل چرتا نزو خدایا پاکا تزمد ٹول گناہ ہونا معاف کا الہ العالمین بدی کی سوک بڑی دی یا اللہ تعالی شہادت مرگ والا ورکا یا اللہ زمان ملک زمان فوج زمان پولیس والا دیتا متوجی دی خدایا پاکا ٹول خلق پا کورون دن نشوی دی ڈاکٹران دی دیتا پارا والار دی فوج دی دیتا پارا والار دی پولیس والا دی دیتا پارا والار دی خدایا پاکا غمین سالان دی یا اللہ تا اغیر دی بیمارون محفوظ کا یا اللہ زمان بچی دی بیمارون محفوظ کا یا اللہ ستا کافران بندگانم دین محفوظ کا یا اللہ بے شکا توافونم شروع شو منظورم منگا کہو خدایا پاک زمان توبہ خبل دربار عالیہ کی قبول و منظور کا یا اللہ سنور بسمر ابتحال علی خدایا پاک زرگونہ کسال پا دنیا کے بڑشو یا الہ العالمین زمان دو گناہونو دو وجر نور زمان اولاد لسزا باور کوا الہ العالمین زمان گناہونا معاف کا یا اللہ دا وبائی امراض ختم کا الہ العالمین چاچی دا دیر پارا کوششو نا اکڑا خواری اکڑا یا اللہ غویل اجر عظیم ورکا الہ العالمین استادار باران من رحمت دخمک تخکاری خدایا پاک تاتا دی استاد رحمت قسوی خدایا پاک سنگا چی دا باران رحمت تبک ما دی رولے شی یا اللہ دا دی بیمارونم زمک حفاظت کولے شی یا اللہ زمک دا ٹوٹا پوٹا لاسو چتا والخبل در باریانے کی قبول و منظور کا یا اللہ وارو وارو باشومان بچو دا تلاسو چت کرے لے خدایا پاک دا باشومان خوب گناہ بازم خبر ندی یا اللہ گناہ تسوی دام نے پیجنی یا اللہ دا دی وڑو وڑو لے چائی دو وڑو وڑو معشومانو دا لے چائی مرا واپس کا وخالی یا اللہ زبک ٹول گناہو لباب کا خدایا پاکا گورو کی تا تا جڑاگاری دی ازارون تا تا کی گی توبی تا تا کی گی خدایا پاکا پسپی لگی ربانی تا تا لسنو اچت کری دی ستاہبیم ہوئی جسپی گیری کسانو لسنو خالی نہ واپس کئی یا اللہ زبک جولی یا اللہ دا خیر نہ ڈکے کا یا اللہ مزید امت یا اللہ دا دی امتحان ازمائش نہ باہر کا یا الہ العالمین اقبل جماعتنا آباد کا یا اللہ ستا جماعتنا شرش خدای پاک اقبل جماعتنا پواسطہ ہمارے مغماف کا یا اللہ ستا جماعتنا سکڑی دی یا اللہ دی خور و گناہ ندا کڑی یا اللہ من گناہ گاری استا جماعتنا خالی شو خدای پاک استا جماعتنا دیتا تا واسطہ مغماف کا یا الہ العالمین حافظانو در تلا سنو چت کری دی قاریانو در تلا چت کری یا اللہ تقوی زمین گناہگارانو خلق سر مینکم چطوبہ باسی یا اللہ داستان قرآن آیات ندیسا ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین یا اللہ منگ پاک کا یا اللہ زمین گناہونا معاف کا یا اللہ زمین طول بیماریان ختمے کا یا اللہ شابو کی نوری بیماریانی دا اغوین یا اللہ حفاظتوں کا یا الہ العالمین پر طول دنیا کی اللہ وڑا وڑا ما شمال بڑشو
یا الله خزه بڑے شوي یا الله بیماران مړ شو یا الله پلارو باندې خلک چې کم دي مسافر دي نشي راتلې کورونو ته یا الہ العالمین د ټولو بندوبست وکا الہ العالمین د ټولو بندوبست وکا یا الله موږ ته توبه وباسو زموږ توبه یا الله قبول کا یا الہ العالمین د جمعې مبارک ورځ دا پته نه لګي د جمعې بوسو را باندې بدل شي خدای پاکا ستاره د جمعې عبادت را باندې بدل شي خدای پاکا موږ باندې خصوصي رحم وکړه وکا یا الله تعالی نور څنګه طریقې سره سوال وکړو یا الله موږ خو د چیرته خپل پلار په سیمه دي جړلې یا الله موږ خپل بچو په سیمه تاسو چیرته دي جړلې خدای نن د امت باندې یا الله ستا پیغمبر خو بزر الله سوشت کو دعاګانې به قبول شوي یا الله عمر بد عباس خو دې کس مخې ته کو یا الله موږ ته تاسو مخې ته کو چې تا نه دعا وکړو یا الله زموږ ګناهونه معاف کا خدای پاکا دی بیمارانو ټول شفای کامله عاجله ولا ورکا خدای پاک زمونږ د ریا اوخ کې په خپل دربار کې د اخلاص اوخ کو باندې قبول کا خدای پاک زمونږ د ټول نخلی اوخ کې الله پاسلی باندې قبول کا خدای پاک د دومره خلکو مخ کې جړل د بوډاګان جاړي د خو اسانه نه ده کړه یا الله زمونږ زړه نرم شوه دې موږ ته توبه وباسو موږ معاف کا الہ العالمین په امت باندې رحم وکا هسپتالونو کې کبه نرسانی او کم ډاکټران خلکو خیال ساتي خدای پاک ته آباد وساته الہ العالمین دا غوی حفاظت وکا د پولیس والو والا فوج زمنګ یا الله دا غوی حفاظت وکا کوم رانان یا الله دې ته متوجي شوی دي خدای پاک غوی باندې یا الله خیر رحمت برکت نازل کا الہ العالمین کم مالدارانو په خلکو ته اخلاص صدقې وکړلې بار ملکونو نه راولې غلې دا غوی اخلاص او صدقې منظور کا یا الہ العالمین ټول خپل ځل کې د خپل ګناهونو معافي الله نو غواړي خدای پاک یا لطیفا بخلقه یا علیما بخلقه یا خبیرا بخلقه الطف بنا یا لطیف یا علیم یا کریم یا واسع العطايا یا دافع البلايا يا نعم المولى ونعم الناصرين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك